دا پلیټ په غوړ باندې چې کوم دی په میډیکل سټور باندې ورځي مونږ چې کوم دی په 27/8/2020 باندې دا واقع شو دی اسپیټال کالوهان محامه کوي او میډیکل سټور دی اتحاد میډیکل سټور دی په محامه ټیم کې راغلی او دا اصلي په غوړ باندې د تماشو په غوړ باندې چې کوم دی هغه نه 22000 روپے سنچ کړی ڈی پی او سے نوٹس کی ہوں خبر راوس ہے گرانڈ شاید سے بڑی بار سر نوٹس واغس تیرے چہرے پر دے بار تین ورک کے نور ضلع سرم تھا سو معلومات کا رکھوے دی چکن بھی مردان اور نوشے رکھیں تاکہ سب واقعات کری ہوں یا ابھی سر وقت فوق تن مانے چکن بھی رابطے کو لے پل معلومات ابھی منگ ترا کو ہوں باغی تو ورک اللہ تعالیٰ فضل کو دا کسان چکن بھی ہوں گا ٹریس کر لو دا ریکور اتنی اس کا تو بچیم برآمد کی 22000 روپے میں برآمد کی موٹر سائیکل ہوں برآمد کی ٹھیک ہے کسان نامیر عثمان ولد رحمان الدین دادا دین اس مردان کی اسی موسیل شاہ ولد رسول شاہ اور عرفان ولد دوست محمد ساکنہ نے کارخانوں کو پہ لے سوابے اسی گل کی دی دا قسم واقعات کی بس ہوں گا چکن ہمگا ڈی پی او سے دے عمران صاحب سے بھاگا بڑے والے ہمگا ٹیم تشکیل کو ہوں گا چکن دے بھائی والے شب اور محنتوں کو ہوں گا چکن دے باغ پر لے کے مقصدین کی کامیاب شو دا آپ سے دیدی دا ہمگا ٹیم ورک نتیجہ رہا